السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. یو خو د بعض خلکو ورته پام نه وي، بلکې ډېر خلکو یو ډېره سخته ګناه باندې اخته وي. هغه دا ده چې دا پیسې اکثره وخت د ویډیو لاندې وي. دا هر شي کې دغسې ده. که پیسه تر ویډیو لاندې وه، مثلا د پرتاګه پیسه، یا مثلا د داسې یو غټه چوپانه مپانه اغوستې ده، یا یې لنګ اغوستی ده، دا ټول شیان تقریبا کتابو لیکلي دي چې دا ګناه ده، ډېره ګناه ده، حرام یې بللی ده. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خو په یو صحیح حدیث شریف کې یایي چې که پرتوګ کومه ایسه یا دی لنګ ایسه یا مثلا د چپانې تر بیډیو لاندې وه، هغه ایسه به د قیامت په ورځ باندې په اور باندې هغه سوځول کېږي. یعنې د سزا یې د اور سزا ده. که هر چا پرتوګ یا لنګ یا چپانه مپانه بیډۍ پټې وي، دا بیډۍ دغه ایسې به په اور سوځول کېږي. یو بل حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دریو نفرو ته الله جل جلاله د قیامت په ورځ باندې د رحمت په نظر باندې نه ګوري، نه یې بخشش ورته کوي له ګناه څخه پاکوي. په هغو کې یو دغه سړی ده چې د هغه دغه پیسې لاندې بیډۍ په پیسو کې پټي. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم په یو بل حدیث شریف کې فرمایي چې دا د تکبر علامت، او هر څوک چې تکبر کوي هغه سره د الله جل جلاله محبت نه وي، هغه د الله تعالی بد ایسي. بلکې حدیث شریف کې لا دا دي که یوه ذره تکبر پکې و، الله جل جلاله وایي دا جنت ته نشي تلای. نو دغسې نور هم په دې باره کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم مبارک عبدالله بن عمر صاحب یې ما ته ویلي چې دا پیسې دې در پورته کړه، ما چې را پورته کړه ټول دې یې نورې پورته کړه، ما چې را پورته کړه دې یې نورې در پورته کړه. او بلکې داسې یو حدیث شریف د ابوداود شریف راخیستی ده چې د سړي لمونځ نه قبلېږي. دا دې نه قبلېدا دا مطلب د غاړې خو خلاصې شي، خو خدای پاک له ده څخه به دغه لمانځه باندې راضي نه وي. د دنیا په شیانو کې مثال داسې ده لکه مثلا تا چاته ډېر روپۍ پور ورکړي دي، هغه درته راوړي، روپۍ یې کېښودلې، خوشکې هم درته وکړې چې دا در واخله، دومره ډېر ټلیفونونه دې راکړو، هره ورځ به یې دروازه راټکوله، واخله دا روپۍ در واخله، پور در ادا کړي. نو صحیح ده، حق در ادا که د تا غاړې خلاص وي، خو ته ځینې خوشحاله نه یې له هغه سړي څخه. نو د چا چې پیسې زړېږي هغه دغسې مثال لري چې الله تعالی یې غاړې خو یې د لمانځه خلاص وي، خو خدای پاک په دغه لمانځه باندې خوشحاله نه ده. دا یوه داسې ګناه ده چې ډېره سخته ګناه ده، عذاب یې سخت ده، د خلکو ورپام نه ده. ما مطلب دا ده په لمانځه کې خو بیا ډېره ګناه ده، ماشي واله لمانځه چې هم ګناه ده، دې ته متوجه سئ. لمانځه سړی راووځي پیسې به ورپورته کوي، بیډۍ به ښکاره یي، ډېر خوند کي. دا د رجولیت علامه هم د کتابو لیکني، سړی باید دغسې. او زنانې دي چې د هغو دغه پیسې چې به ډېرې لاندې بیډۍ به پټي، هغه د ښځو سره مناسب ده او پې ضرور ده. د سړي به بیډۍ لوڅي، بلکې لیک به یې لا پورته کوي. او په لمانځه کې خو بیا ډېره ضروري ده، که پټې وي په لمانځه کې هم ګناه ده، بې له لمانځه څخه هم ګناه ده. یو حدیث شریف لا ده چې راځي بعضې شپې دا چې الله تعالی مقدسې او برکت والا پیدا کړي دي چې په هغه شپه کې الله تعالی ټولو مسلمانانو ته د ګناه مغفرت کړي. یو دغه سړی چې هغه پیسې لاندې بیډۍ کې پټي، دغه ته په هغه شپه باندې الله تعالی بخښنه نه کړي، مغفرت نه ورته کړي. نو دا څومره لویه بدبختي ده د انسان، څومره بې نصیبي ده. نو دې سره باید ډېر پام وشي، نورو ته هم ووایي چې خپل هم احتیاط وشي، په لمانځه کې بیا ډېر احتیاط وشي. د تکبر علامه ده، الله تعالی ډېر پرې ناراضه کېږي. انسان کې تواضع یا عاجزي، دا انسان مسلمان بیا په الله تعالی ډېر ګران وي، بیا یې خدای پاک ډېر عزتمن کوي. او د تکبر هره خاصه چې پکې دا بیا الله جل جلاله په آخرت کې داسې ذلیله کې دا شکل یې د هغه واړه مېږتانه یي، دا یو ذلیل شکر ورکړي.
ولې خو په دنیا کې تکبر ډیر کاو په دنیا کې هم خدای پاک بیا په اخر کې د عمر خواري ذلیل یې ګرځي نو دې باید ډیر پام سره وکړو اکثره خلکو ور پام نه نو باید سړی متوجي شي ډیر متوجي شي مګریم د سره پوکي خپل پام سره وکړي الله جل جلاله دنیا او آخرت کې لما سره الله تعالی عزت نصیب کا. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.